بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تفسیر و ترجمه په آخرنی درس کې منګه په شپږشتمه سپاره کې په سورۃ محمد کې لګیاو او په سورۃ محمد کې منګه اتلسم نمبر آیت ته رسیدلو. دا غینه بعد الله سبحانه وتعالى وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. سورة محمد کې مونږ لګیاو او په آخرنی درس کې مونږ د سورة محمد دا اولنۍ سي تفسیر او ترجمه کړې و چې باغی کې الله سبحانه وتعالی د کافرانو او د مسلمانانو په منځ کې فرق بیان کړی دی او د کافرانو انجام په کوم الله بیان کړی دی او د جنتیانو انجام په کوم الله بیان کړی دی. دغه شان په جهاد باندې الله سبحانه وتعالی تیزی ورکړی دی او کوم خلک چې شهیدان شي هغه له الله سبحانه وتعالی ثواب کوي دغه اجر به کوم ذکر کړو او دغه اخرنی ایتونو کې الله سبحانه وتعالی د منافقانو تذکرم کړی و چې بعض منافقان د پیغمبر سره کینی او چې به دغه د مجلس نه وځي نه د صحابه کرامو ته وی چې د سوي موږ په پوه نشو، یعنی خندا او ټوغه دا به د الله په کتاب پورې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم پورې کوله. الله وی چې دغه وجه دا و چې دغه په ظلم باندې مهر وهله او هغوی په خواهشاتو پسې روان شي. به باخره کې الله سبحانه وتعالی دا خبره هم کړې وه چې نو دوی انتظار نه کوي په ایمان راوړو کې مګر د قیامت. نو الله وایي چې د قیامت خو نښې راغلي دي، نښې راښکاره شي او چې کله قیامت راشي نو بیا نصیحت اخیستی د فایده نه ورکوي. د هغې نه بعد بیا په 19 آیت کې الله وایي فاعلم نپوهشه أنه لا إله إلا الله یقینا نشتی حقدار د بندګۍ سوا د الله نه. دې کې د خبر الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کوي چې ځان پوه که په دې خبره باندې چې نشتی حقدار د بندګۍ سوا د الله نه. او د لا اله الا الله صحیح ترجمه هغه دا ده چې نشتی حقدار د بندګۍ سوا د الله نه. د لا اله الا الله دا مطلب نه دی چې د الله نه د کېدو یقین او د مخلوق نه کېدو یقین، یا د لا اله الا الله دا مطلب نه دی چې الله خالق دی او الله رازق دی. نه، دا خبرې خو مشرکین هم مني چې الله خالق دی الله رازق دی هغه تدبیر کوونکی دی مرګ او ژوند هغه ورکوي. خو اختلاف زموږ د هغوی سره په دې عبادت کې دی چې هغوی د الله سره په دې عبادتونو کې نور خلک هم شریک کوي. نو دې صحیح ترجمه دا ده چې نشتی حقدار د بندګۍ سوا د الله نه. او دې کې سوال دا په زړه کې راځي چې ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دې خبرې پته نشي چې الله ورته وایي؟ نو جواب د هغې دا دی چې کله نه کله انسان په یو خبره باندې نصیحت کوي د دې لپاره نه چې مخامخ سړي ته پته نشته، د دې لپاره ورته کوي چې د خپل کار باندې مضبوط اوسه. اوس یو سړی 15 وخته لمونځ کوي ته ورته بیا هم نصیحت کوي چې 15 وخته لمونځ کوه. مطلب دا شو چې ته چې د 15 وخته لمونځ په ټیم کې نو دغه شانې کوه. نو دې ځکه الله دې پیغمبر ته
دا خبره کوي چې په دې خبره باندې مضبوط اوسه دا کوم علم چې تا سره دی په دې خبره دې دا مطلب شو واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات او بخانه غواړه د پاره د خطاګانو خپلو او د مؤمنانو سړو او د مؤمنو خزو د پاره دې کلام ورکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې ته بخانه غواړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نسخ خطا شوی ده نه دغه تفصیل منګه کته واستیادی سورۃ الفتح په اوله کې کړه هغه ځای ووري نور پیغمبران چې دغه د ګناہوں نه الله سبحانه تعالی ساتلی هغه پاک دي د ګناہوں نه په دې کې دا فائدہ اول الله پیغمبر ته چې فعلم ځان پوه ک بیا ته واستغفر نو بخانه غواړه نو دینه دا فائدہ وروته چې د عمل نه مخکې به علم کې د عمل نه مخکې بس کې علم بکې لازم به د عمل نه مخکې علم کې او بغیر د علم نه چې کوم عملی نه غالبا غلطي او ځکه امام بخاری رحم الله په صحیح بخاری کې باب تړلې په دې عنوان باندې العلم قبل القول والعمل علم به طلب کې مخکې د وینا او د عمل نه يهود او نصارا دي يهود الله علم ورکړو خو عمل وسره نه نصارا سره علم نو خو عمل وسره اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم په يهودو باندې غضب کړی شي علم وسره عمل نه ولد ضالین او لار د گمراهانو هغه د نصارا ولار عمل وسره شتي خو علم وسره نشتی او تاسو نظر وچلوي چې څومره خلک خصوصا زموږ په ملک کې د صوفیانه خلک چې کم دي او د صوفیت سره چې تعلق ساتي او پیری مریدي کوي د دوی سره علم نشتی نو دوی به دي کارونه کې واقع شوي د دې د لاسه دي چې دوی سره علم نشتی نو ځان په عبادت کې سم ستړی کې لګو مثال کې یو ذکر وکي پلانې ذکر به 1 لاکھ پیری کې اوس 1 لاکھ پیری پلانې ذکر ول د ډېر ګران کار دی خود ځان اسې ستړی کو لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالى په قرآن کې بعض خلکو تذکرہ کړی ده هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه بعض خلک به دې سره قیامت پورې چې عمل به کړي خو ځان به اسې ستړی کړي دا خلک دي نو کله چې ستا عمل د علم پرنا کې نو د عمل بستا برابرۍ او خلک عمل په دې نه کې چې پلاني ویلي د ما اوریدلې دي او بزرګانو قصې کولې نه ته چې عمل کې پغه به تاسو سره دلیل دي سنه د قران او د حدیث نه د علم پرنا کې بریږي نو سړي سره علم نشته او عمل کوي لګي غالبا د عمل چې دغه ابا غلطي چې کله تاسو سره علم راش بیا عمل کې نو ته په یو ټوس دلیل باندې لګي سوال کې تاسو سره څوک په عمل باندې بحث مباحثم کې نه ته خپل خبره معلومه والله يعلم متقلبكم ومثواكم او الله پی جنی زید اوڑی دوستاسو او زید او سیدو استاسو دی هر سالله دا پته ده الله پی جنی استاسو زید اوڑی دو زید او سیدو یعنی دنیا کې تاسو کم ذکی به پزمکه کې بتا سو کم ذکی الله ته دی ټول هر څه پته ده لکه څنګه الله په قران کې وهو الذی يتوفاکم بالليل الله غزاد ته چې شپې تاسو وجنی د خوب ته مرګ ویل کیږي د وړکه مرګ دی ويعلم ما جرحتم بالنهار او د ورځې چې سکوي د الله ته پته ويقول الذين امنوا او یا کسان چې مان راوړې دي لولا نزلت سوره ولین نازل ولکیږي او سوره مؤمنانو به درمان کو په مکه کې د جهاد اجازه نه و په مکه کې د جهاد اجازه نه ولې ځکه چې مسلمانان سدي کمزوري دي نه د غلط کسان دي کدیم د کافرانو سره جهاد شروع کینو خبر خراب شي او د غلط کسان به ختم شي به چې کله مدینه ته رالو نو الله سبحانه وتعالى صرف اجازه ورکو اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا خو الله دې حکم نو کړی چې نه لازم به کوي خو صرف اجازه ورکو نو مؤمنانو به درمانونه کول چې کاش یو دې صورت نازل شوی چې باغی ک الله د جهاد امر وکړي او مونږ ته یا شهادت ملاو شو یا مونږ ته فتح ملاو شو د مسلمانانو ارمانونه الته منافقان بو کنه
او په دې مخکینه ایتونو کې دا خبره تیر شي چې منافقان به د رسول صلی الله علیه وسلم په مجلس کې او کېناستو. سبحان الله دې ځکه الله د منافقانو عجیبه منافقت بیانوي. وی ایمان والا بداوی چې ولې نازل ولکېږي یو صورت چې پای کې د جهاد تذکیري فإذا أنزلت سورة محكمة نو کله چې نازل شي یو سورت مضبوط وذکر فيها القتال او ذکر شي باغی کې حکم د جنگ نو چې بیا الله سورت راولېګو او پای کې د جهاد مسله بیان کړی و او بعض مفسرین وی چې هغه دا سورت ته د سورت محمد الله دا سورت راولېګو او دې ته سورۃ القتال وموي دا خبره هم بیان کړی و د جنگ سورت او په دې کې الله خوازه ویلي فضرب الرقاب نو د کافرانو سټونه د وهي نو کله چې دې مضبوط سورت نازل شو چې هغه احکام خوازه او منسوخ نو او پای کې د جهاد تذکره وا مؤمنان خو خوشاله شو ځکه چې د مؤمنانو د زړه ارمان هغه پوره شو. خو باندې منافقان شو دا ډېر عجیب خلک دي منافقان. الله دا خبره کوي رأيت الذين في قلوبهم مرض وی بنی تا کسان چې په زړونو دا غوي کې مرض دی د سوکتي دغه منافقان دي. دوی بوینی پس حال کې ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت ګوري بدوی ته پشان د کتو داغ چا چې بیوشي راغلی باغ باندې د وجه د مرګ نه. نو کله چې رسول صلی الله علیه وسلم د سورۃ وی چې الله دا سورۃ نازل کړي او په دې کې د جهاد مسله ده نو بس د دوی د سترګې کړه غیر وته او لکه په سړي باندې چې د مرګ غزن کدن راشي خبرې کولای شي نشي کولای د قسترګې نیغي نیولي. نو بس منافقان هغه بوزدله پریشان شي چې لکه دغه د جهاد مسله پکې رااله او د منافقانو تذکر الله په قران کې کړی ده چې کله رڼای دوی رواني او چې کله تیار شي بیا ودري و اذا اظلم عليهم قاموا رڼا کله چې کله بګی دي شي پایده غونته کې ظاهري پایده ښکاري او پستی مسلې او خوراک پکې او غنیمتونه پکې به دوی د ټوله مخ کې کی خو چې کله به تیار راشي تیار مطلب سره مصیبت راشي امتحان راشي سخت راشي او د جهاد د مسله سخت ده کنه قامو بیا به ودرېږي بیا ورور موږ پکې نه یو او دې لپاره نه راغلي. مسلمان هغه مسلمان دی چې هغه په دین کې هرې مسلې ته غاړه ایږدي. نن سبا دې خلک شتي چې هغه دغه اسلام او دغه دین صرف وخت چې هغه د جمعات سره تعلق ساتي بس 15 وخت مونږ کوم او نور راته تسوي خپل صفاتونه وکړي او دې ته نه تیار چې الله د لپاره څه قرباني ورکړي او دین د لپاره څه قرباني ورکړي. نو دغه دین وخت چې په کم کې صرف حلوا خوراکي او پستی مسلې پکې منافقان به ګډوډ شو یو بل ته وکړو وی دا خو د جهاد خبره وکړه. الله سوي فأولى لهم نلايق وددوي دپارا طاعة وقول معروف تابداري وینانکا. الله وی د دوی سره خدا خبر لایق و چې دوی تابداري کړي چې وی الله د جهاد امر وکړو موږ تیار یو موږ زو موږ به قربان کو او نیک وینا کړه خولي وینا کړه. فإذا عزم الأمر وکله چې مضبوط شي حکم د جنگ دغه وخت دوی مخونه واړي. الله چې کله مضبوط حکم راغی د جنگ او د جهاد منافقانو سجلو کو مخه واړو. فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم نکدوی رشتیا ویلې ولاته خامخاوي بدا غره د دوی د پاره دا کار د دوی د پاره غره. الله ترغیب ورکي کدوی په خپل خبره کې رښتینه وي چې موږ به jihad کوو نو دا بر دوی د پاره ډیره غره وي او د الله د خبره منلې دا کار به د منافقانو د پاره غره.
فهل عسيتم بس نزدي تاسو ان تولیتم کتاسو واوریدی د جهادنا ان تفسدوا في الارض چې فساد بوکي پزمکه کې وتقطعوا ارحامکم او پریبکه خپل ولی استاسو. و دې ځکه الله دا خبره بیانې که جهاد نه نو پزمکه کې به فسادونه وي او قتلونه به عام وي او رشتې به ختمې شي. نو دینه دا خبره واضح شو چې جهاد کې دوه لوی فائدې، یو د ځمکې نه فساد ختمېده، دویم قتل او قتال به ختم شي، نو د مال د پر به سو خپل خپلوان نه وژني. او چې دا جهاد نه نو پزمکه کې به فساد ډیری او خلک به خپل ولی نه ساتي. دې ځکه الله د جهاد فائدہ ذکر کوي. اولئک الذین لعنهم الله، دا کسان دي چې لعنت کړي دي په دوی باندې الله. فاصمهم واعمى ابصارهم، نو کان کړي دي دوی او وړاندې کړي دي او وړاندې کړي دي سترګې د دوی. هغه کسان کوم خلک چې رښتې پرې کوي. دینه دا خبره واضح شو چې رښتې پرې کول د ګناه کبیره ده. او کته استیادی نو په دې باندې ما یو تفصیلی درسون کړی. رښتې ختمول او رښتې پرې کول د ګناه کبیره د غټه ګناه. سنن ابي داود کې دا حدیث ته امام ترمذی راوړی، رسول صلی الله علیه وسلم وی ما من ذنب احرى ان يعجل الله عقوبته في الدنيا مع ما يدخر لصاحبه في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بکم سړی کې د دوه ګناونه ظلم او رښتې پرې کول، نو الله د آخرت د عذاب سره، آخرت کې خو بل عذاب ورکي، خدای غینه مخکې بوله په دنیا کې عذاب ورکي. نو رښتې پرې کول د غټه ګناه ده. او د زمونږ د پښتنو کې دا مرض عام دی. هم پښتانه د رښتو لحاظ نه ساتي او په معمولی خبره باندې په کلونو خفګان او په کلونو دشمنیانې کوي. صرف په دې خبره چې زه په لار روان وم او ماته ونه کتو، زه په لار روان وم ماته په خیر ونه، د په کور کې پابندي ولګي په ټولو باندې چې تاسو د پلاني کړه نه ځي او پلاني ته به تاسو په خیر نه وایي. دا د اسلام طریقه نه ده. که څوک چې پښتو کې شتي نو دغه پښتو دغه ته مبارک شي. خو موږ دې خبره ده څه کوو؟ د دین اسلام کوو. کته دا غواړي چې ته په دې لعنت کې دنه راشي، ګور الله وی اولئک الذین لعنهم الله، دا کسان دي چې الله په لعنت ویلې. نو کته دا غواړي چې ته په دې کې دنه راشي او الله ته کون کې د حق د اوریدونه او الله ته اړون کې د حق د لیدونه، نو بیا خپل ولانی پرې کوه. دا اوس معمولی خبره نشوه کنه چې دومره سخت وعید پیری. او کدی ته تیاری چې د آخرت عذاب نه مخکې ته په دنیا کې ملو شي عذاب، نه به رښتې پرې کوه. او مسلمان چې هغه رښتې ساتي او رښتې پالي، د هر چا سره رښتې ساتي. ګوره د حدیث څنګه کېږي؟ د حدیث امام احمد بن حنبل رحم الله راوړی دا په نورو کتابونو کې مشته، په نورو الفاظو باندې دی. ثوبان رضی الله عنه چې ما د رسول الله دا خبره اوریدلې ده، من سره النساء في الاجل والزياده في الرزق فليصل رحمه. کته څوک څوک دا غواړي چې الله دا غجونو ګد کی او دا رزق برکتی کی، نو رښتې دي ساتي. تاسو له جون به الله سبحانه وتعالى برکتی کی او تاسو په رزق کې به الله برکت واچي او د رزق په رزق کې به الله پر اخره ولي او د رزق د تنگسیا بدن الله ختم کی. او په دې ژوند د وګدوالي یو خدای مطلب چې عمر بدل الله وګد کی، او یو دا مطلب چې الله بدل په دې ژوند کې برکت واچي، په لږ وخت کې به ډیر څه کار کولای شي. خیر دی که سړی تاسو سره بیتنه کې تو سره وکړه، او که سړی و چې زه پښتو کوم او غیرت کوم تاسو رښتینه ساتي، خیر ته سره ساته. او بدی کې هغه حدیث مونږ بیان کړو، هغه تفصیلی بیان کې هغه بیان ووري چې رسول زم په یو کس راغی، رسول زم خپل وان زو سره رشتہ ساتم او وی رشتہ پرې کوي. رسول زم ته وی الله بستا مرسته کوي، الله ستا حامی او ستا ناصر دی، او ته به دغوی سره رشتہ نه پرې کوي. دې کو رسول زم د علاج نه دی خوله چې زب سید تاسو رشتہ نه ساتي تو سره مساته.
نه که هغه رشتې نه ساتي ته به رشته ساتي. هغه جاهل دی، هغه بېدینه، نو ته خو به ځان نه جاهل او بېدینه نه جوړی که نه. نن سبا الله سبحانه وتعالی د اسانتیا پیدا کړې د کمپیوټرو ته ګورو، د انټرنیټ او د موبایلو ته. یو څو سکند ټلیفون باندې ته د یو سړي زړه ګټلی شي چې ټلیفون ورته وکړي او صرف راته پوښتنه کوي ته څنګه یې، خیر خیریت، نو هغه به خوشحاله شي او د زړه نه به یې دعاګانې وخېږي تا ته. اوس خو خبر هم نه لري چې ته به لرې سفر کې او بل کلي ته به ځې او ګاډی او یو شی او بل شي، دې قیسو ته پکې ضرورت هم نشته. خو ټلیفون چې ته راوالې په یو ټلیفون باندې ته د یو انسان زړه خوشحالولی شي. او الله سبحانه وتعالی په دې خبره باندې خوشحالېږي او په دې خبره باندې راضي کېږي چې کله ته د هغه یو بنده راضي کړې او خوشحاله کړې. الله سبحانه وتعالی په خپلو بندګانو باندې ډېر مهین دی. نو دې د الله د بندګانو سره ظلم کول، د الله عذاب د دعوت ورکول او د الله د بندګانو سره رشتې ختمول، دا په دې لعنت کې ځان داخلول دي. د الله د بندګان راضي ساتي، الله به ستاسو نه بیا راضي. څومره رشتهداران چې دي هغه ټول خوشحاله ساته، د مرګ جونیس پته نه لري. او سبا به یا به ته نه یا به هغه نه یا به هغوی نه یا به زه نه، نو بیا به چې لازم یو کس به بیا په زړه کې ارمان پاتې چې که پلاني ته ما داسې نه ویلی نو ښه به پلاني نه ما معافي غوښتلی وی نو ښه به نن د خاورو ډیري لاندې پروت دی او خبرې نشي کولی. د خپله مور چې ما نه وی خفه کړی نو څومره به ښه وی، د دې مور سره ما ښه کړی وی نو څومره به ښه وی، د دې پلار سره ما ظلم زیاتی نه وی کړی نو څومره به ښه وی، چې د پلار چې ته ما ته دعا کړی وی په دې آخري ژوند کې نو څومره به ښه وی. موږ هغه نیکه وي خفه لاړ چې هغه خفه نه وی تللی، بیمارو دوایانو ته ضرورت و موږ له دوایي نه راوړي چې دوایي ولم راوړی، اترور لاړه خفه، د غربت ژوند یې تېر کو موږ چې تپوس نه وکړی چې د هغې تپوس هم کړی، پلانې د تره زوی ماما زوی کاکا زوی رور بیمار پروت و موږ یې تپوس نه وکړی چې موږ چې ته خواله تللی څومره ښه به او داسې بیا ځه. نو دا ارمانونه بیا وروسته د انسان په زړه کې دا بیا داسې خبرې دي چې په دې زړه کې د مرګه پورې پاتې شي، د بیا نه ختمېدونکې خبرې. د هغې نه مخکې چې په تا باندې داسې حالات راشي د دې خلکو سره خپل ښه تعلقات ساته او زړه هر مسلمان ته پاک ساته. عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما معروف حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې یو سړی په دې دروازه نه ننوځي جومات په دروازه هغه به جنتي، او درې پیرې هم یو سړی راغی نو بیا ورسره هغه لاړ شپه یې ورسره وکړه. نو هغه وایي چې ما د هغه څه داسې خاص عبادت ونه لیدو چې هغه زموږ نه جدا یو خاص عبادت کو. وایي ما دې تپوس وکړو او ټوله خبره مې ورته رښتیا وکړه چې زه په دې نیت راغلم چې ستا عبادت وینم، خو تا خو څه خاص عبادت نه دی کړی. څه وجه ده چې رسول صلی دا خبره وکړه؟ نو هغه ورته وایي چې زما خو داسې خاص عبادتونه نشته، خو دغه یو کار په ما کې دی، زه چې کله د شپې وده کېږم نو په داسې حال کې وده کېږم چې زما په زړه کې په دنیا کې چې څومره مسلمانان دي چاته هم څه نه وي په زړه کې، هېڅ چاته په زړه کې څه نه ساتم. د دې دلاسه رسول الله سم درې پیرې خبره وکړه، یو کس به راځي هغه به جنتي او هغه به راتلو. لکه تاسو دا غواړئ چې الله سبحانه وتعالی تاسو له جنت درکړي او ستاسو په ژوند کې برکت واچوي، ستاسو په رزق کې برکت واچوي. بل دې حدیث ته غوږ کېږده، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي الله وایي من وصلها وصلته ومن قطعها قطعته، څوک چې د رشتې ساتي الله وایي زه د هغه رابطه د خپل ځان سره ساتم. که ته د الله سره مضبوطه رابطه غواړې نو رشتې به ساتې، د خپلو خپلوانو سره رابطه مضبوطه ساتل الله سره به د رابطه مضبوطه. او رسول صلی الله علیه وسلم الله وی ومن قطعها قطعته، او څوک چې د رشتې پرې کوي الله وی زه د ځان نه پرې کوم. نو مونږ هر سړی د غواړي چې هغه تعلق د الله سره صحیح کمزوري که مضبوطي، نو د هغې د مضبوطوالي وجه دا ده چې ته د خپلو خپلوانو تپوس وکړي، خصوصا که تعالی الله سبحانه وتعالی په څه خبره کې طاقت درکړی، تعالی پیسې ډېرې درکړي یا بل څه یو نعمت تعالی درکړی، نو دغه استعمال که په دې خپلو خپلوانو باندې خرچ کوه، د خپلو خپلوانو تپوس کوه، او کوم غریبانان دي د هغوی تپوس کوه، په چا باندې قرضه د هغوی قرضې ختموه، څوک بیمار دي د هغوی لپاره علاج کوه، زه به د علاج پیسې درکړم ته علاج وکړه، چاته د څه مسلې ضرورت دی په هغې کې ورسره منډه وه. دا څه ژوند شو؟ او دا خبره ته د فایدې لپاره وکړم، ډېره قیمتي خبره، د ځان دپاره ژوند ګورې زناور هم تېروي، د ځان دپاره ژوند د زناور هم تېروي. ګورې ژوند خو هغه ژوند دی چې سړی د نورو انسانانو دپاره تېر کړي، یعنې خپله خېټه خو زناور هم پېژني که نه پېژني؟
او شهوت پوره کول خو زناور هم پیژني. نو چې تم وایي چې صرف زما خېټه او صرف زما بچی او صرف زما ښځه، دغه خبره خدای زناور هم کوي. په تو په زناور کې به فرق څه شو؟ فرق بدای چې موږ چې رقم ژوند تیرو د دې لپاره به تیرو چې الله سبحانه وتعالی بندګي وکړو، د انسانانو ته خیر ورسو، د چا سره مرسته کول، د چا سره منډه وهل. او د دې تپوس دا هغه چا نه وکړه چې څوک په دې کارونو کې عادت شوی، هغه د هغه وخته پورې خوب نه ورځي چې څوک پورې یو مسلمان سره منډه نه والي او څوک پورې د یو مسلمان سره په سخته کې ولاړ نه. زه د خلکو د دې ژوند نه پناهي غواړم په الله پورې، او دغه خلکو ته په تعجب کې چې په هغو باندې کلونه تیر شي چې د چا سره منډه او مرسته نه کوي. او دې غریبانو ته زه حیران یم، دوی لا وایي موږ ژوند تیرو په دنیا کې اوسېږو. ته څه شي ژوند تیرو، د څه شي ته وایې چې زه په ژوند کې یم؟ ستا د دې قسمه ژوند نه دی الله موږ په امان کې ساتي. تاسو غواړئ داسې ژوند چې صرف د خپل ځان دپاره سړی لګي، سهار شي او ماښام شي د خپل ځان سوچ وسړی؟ ژوند خو هغه ژوند دی چې ته پکې د ګاونډي تپوس کې، ته د خپلو خپلوانو تپوس کې، ته د نیکانو خلکو د اوچتو خلکو تپوس کې، ته د مشرانو تپوس کې، ته د کشرانو تپوس کې. دغه سړی دی چې دې سبا له مړو شي خو د خلکو په زړونو کې ژوند دی. او دا ډېر خلک چې دي نو دا ژوندي دي خو څه دي؟ مړه دي. ډېر خلک ژوندي مړه دي او بعض خلک داسې شتي چې ګوره مړه دي خو ژوندي دي. دا سړی دی چې سبا له مړو شي ټوله معاشره، ټول قوم، ټول ملک یې یادوي. هغه مړي خو ته به یې چې لکه دی چې ژوندی. او دا نن سبا چې کومه طریقه روانه ده غالبا خلکو نو دوی ژوندي دي، ښه ګرځي را ګرځي، خو څوک یې په څه کې د سره شماري نه چې لا دیم ژوندی دی لکه مړ چې. یو سړی به ورکي لږ سل کاله به تا ته پته نه وي، بیا به تا ته یو سړی ټلیفون کې لګوي، ته خبرې نه رسنه وي هغه پلانې چې مړ دی نه ته په زړه کې وایې دی ژوندی کله و، دی ژوندی کله و، د لږ شلو کالو خو زه دی نه وینم، ورک دی خپل ځان غم ورسره دی. دی ژوندی کله و چې ته نن ماله خبر راکوې چې هغه مړ دی. مړ خو هغه د نن نه 20 کاله مخکې مړ شوی دی، د نن نه 10 کاله مخکې مړ شوی. او هغه خلک چې د الله جل مخلوق سره مرسته او منډه وهي هغه خلک مړه دي، خو چې کم مجلس کې کښېني د هغوی تذکره به اوري، په کوم ځای کې چې کښېني د هغوی خبره به اوري. الله سبحانه وتعالی دې دغه شان ژوند موږ ته نصیب کړي. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي افلا یتدبرون القرآن، ایا سوچ نه کوي دوی په قرآن کې، ام علی قلوب اقفالها، یا په زړونو د دوی باندې جرندې داغې دي، ټالۍ پرې لګېدلي دي. ځکه الله وایي چې د منافقانو له پکار و چې د قرآن کې سوچ کړی و، د دې نه عبرت اخیستی او په خپله غلطۍ باندې پوه شوی وی، نو حق طرف ته به راګرځېدلی وی، په دې خبره کې به سوچ کړی که نه د دوی په زړونو باندې ټالۍ لګېدلي دي چې په هغې کې د خیر خبرې نه داخلي، او همدغه شان دی چې د هغوی په زړونو باندې ټالۍ لګېدلي. نو په دې آیت کې دننه دا فایده چې د مسلمان کار دی په دې قرآن کې سوچ کول. قرآن کې سوچ کول دا د زړونو دوایي ده. مرضونه په زړه کې دننه یې که نه، نو د دې مرضونو د ختمولو علاج هغه په قرآن کې سوچ کول دی. دا قرآن د دې لپاره صرف نه نازل شوی چې موږ به دې تلاوتونه کوو، ښکلی وبه او ښکلی غلاف په وله جوړو. قرآن اصل مقصد چې هغه څه دی، په دې باندې ځان پوه کول، په دې قرآن کې سوچ کول. او ته د هغه وخته پورې په قرآن باندې پوهېدی نه شي او په قرآن کې سوچ نه شي کولی چې څو پورې ته په ترجمه په معنی نه یې پوه شې. نو تاله پکار ده چې ته ځان سره د یو تفسیر قرآن د یو ترجمې والا قرآن ځان سره همیشه ساتي، او کوم ځای کې چې درس کېږي د قرآن، کوم ځای کې تفسیر بیانولی کېږي چې په هغې کې شریک شي، د خپل رب د کلام به وپېژنې، الله څه وایي څه نه وایي په دې به ته پوه شي. ولې موږ په دې منځونو کې تنګېږو؟ ځکه چې موږ سوچ نه کوو په دې قرآن کې، موږ به پوهېږو نه. لکه څوک مونځ وګد کړي 2 منټه نه بس موږ باندې سمداسې یو حل جوړ شي چې لکه نن خو دې مولا مونځ وګد کړو راپسې. ګوره رسول صلی الله علیه وسلم به څنګه سوچ کوو په قرآن کې. حذیفه رضی الله عنه روایت وایي زه د رسول سره یو ورځ په مانځه ودرېدم، د شپې په مانځه سوره بقره شروع کړه. وایي ما چې په دې 100 آیتو کې به
رکوع کې ختم وکړي دا رکعت به ختم وي مخې ته لاړ وي ما چې زه د سورت به ختمي وي سورت چې ختم کو به سورۃ النساء شروع کو سورۃ النساء چې شروع کو سورۃ ال عمران شروع کو سورۃ النساء چې ختم کو سورۃ ال عمران شروع کو دا درې سورتونه سره پاسه 15 سپاره د رسول صلی الله علیه وسلم په یو رکعت کې ویلي زمون خو نیم مخ وایو یا پاو مخوي باغی کې موږ سوچ نه کوو دې خبره دغه کېده حذیفه رضی الله عنه وی چې رسول صلی الله علیه وسلم د ټول تلاوت کړي خو چې کم ځکه به د تسبیح امر په قران کې چې الله وی پاکي وای نو رسول صلی الله علیه وسلم پاکي ویله او په کم ځکه چې به د جهنم باس راغی نو رسول صلی الله علیه وسلم پناه ونی و پناه به وخت په الله پورې د جهنم نه او په کم ځکه چې به د نعمت او د رحمت او د جنت تذکر رااله رسول صلی الله علیه وسلم د الله نه دغه نعمت وغوښتو نو مطلب دا چې رسول سم چې سره پاسه 15 سپاری ویلي د خپ سوچ سره ویلي ځکه خو د کارونه پکې کړی دي او زمو استاد منځ کې قل هو الله احد وای مونږ ته دا پته نشي قل هو الله احد کې د نسلی او دې صورت مطلب سره قل هو الله احد یوسو د شمار کسان به جوړوي چې مونږ ته ترجمه صرف معلومه ده او ترجمه معلومولم صرف هدف نه ترجمه به غیر به تفسیر چې ته په آیت باندې پوره پوه شې چې دې څه مطلب دی نو قرآن الله نازل کړی دی لپاره سوی الله په قرآن کې کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته الله دا مبارک کتاب ما دې لپاره نازل کړی چې خلک په دې ایتونو کې سوچ وکړي په یو آیت کې چې تاسو سوچ کو ول لازم چې د زړه به وخوځي په دې جسم به د ویخته ودرېږي او ته به حیران شې د الله سبحانه وتعالى د علم ته او ته به حیران شې د قرآن د ناشنا علم او حکمتونه چې به کوم پراته هغې ته به ته حیران شې خو په شرط دی چې ته به هغه آیت کې دننه سوچ وکړي خو چې ته به دې سرسري واوړې او هم دا به کله دینداره سړی د ښه سړی چې لا کله نه کله وایي او سرسري به واوړي نو ډېر داسې دي چې هغوی صرف په روجه کې رایلي پروجی کې مروالي او بس یو کړتی وبس یو به خپل کې او پالماری کې برکی او به کې چې عربي ویني او هغه مثال کې پروت ته په جمعات کې قرآن وای نه دی وای توبه وای تو ور دا خبه د خلک تی وای اوس ملاسته وای سو قرآن وای دا غینه اهم خبره ده په قرآن باندې ځان پوه کول چې دا قرآن ماته وایسه یو سړی په ملاسته باندې قرآن وایس خبره نه اصل خبره دا ده چې ته دې ته ګورې چې ته به د قرآن باندې څومره پوهېږې صرف په دې کار نه کېږي چې موږ به دغه د قرآن به صرف ښکلو دغې دپاره م ساتلی نه د قرآن په معنو کې سوچ کول د قرآن په آیتونو کې سوچ کول دا اصل مقصد دی الله سبحانه وتعالى بل ذکر په قرآن کې ان فی ذلک لذکرى لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید الله یقینا په دې قرآن کې نصیحت ده لمن کان له قلب دا هغه چا دپاره چې هغه ژوندی زړی او غوږ یې ورته ایښی دی او حاضر یې د زړه سره هغه دپاره پکې نصیحت دی د هر چا دپاره پکې نصیحت دی یو سړی اوري او زړه یې مړي او غوږ یې ورته نه یې ایښی دی او حاضر نه وي په هغه ټایم کې نه دی به د قرآن نه څه نصیحت واخلي الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي په قرآن کې د سوچ کولو او الله سبحانه وتعالی زموږ د زړونو دغه ټالي کولو کې چې موږ به د قرآن باندې پوه شو بیا د هغې نه به د الله سبحانه وتعالی خبره کوي إن الذين ارتدوا على أدبارهم یقینا کسان چې واوړېدل د ایمان نه په شاګانو خپلو من بعد ما تبین لهم الهدى وروستو د دین چې ښکاره شو هغوی ته هدایت الشیطان سول لهم شیطان ښایسته کړي دي هغوی ته عملونه د هغوی واملا لهم او مهلت یې ورکړی دی هغوی ته یعنی کم خلق چې د رسول صلی الله علیه وسلم او دغه د دین اسلام د رښتینوالي د ښکاره کېدو نه وروستو د منافقت لاره اختیار کړه او د دین نه واوړېدو نو په حقیقت کې شیطان د دوی په نظرونو کې د منافقت او د مرتد کېده د دوی د ښایسته کړي او دوی په دې دوکه کې اچولي دي د مهلت ورکولو څه مطلب دی دوی په دې دوکه کې اچولي چې لا عمر پاتې دی
او مزي وکي ځان په مصیبتونو کې اسما چې اوس خو لا وخت شتي نو شیطان په من کې ډیر خلکو له د مهلت ورکړي کنه نه ورکړي ته د اوس نه ګیره پرې دی په دې ځواني کې خلک برته دا وخت خو لا شتي کنه ورسته به ګیره پرې دی ته د اوس نه چې د ځان نه عالم جوړ کو مولوی سیب دی جوړ کو او ګره پلانې دا مزي کې بیا وګوره دا کارونه نشي کولای نو دې کارو کې چې کله ورسته بوډای شوي نبی ابا چې توبه بس دا د شیطان وای او په دې حال کې مړ شي بوډاوالی در رسیدو مخ کې مړ شي نبی ارمانونه کوي د شیطان دا په دې دوکه کې چې ترانه شي دا چې وی نه خیر وخت شتي د وخت هیڅ پته نه لګي ته به دا وی چې وخت شتي او کې دې شي سکند بعد ستانه ساوزي د وخت هیڅ پته نه لګي او دا چې ځوانم دا به کې نشتي دې خلک تاسو په دنیا ما شومان دي سری دري چې پیدا شي او مړ شي حدیث ما شومان د مور د خېټه راوتونه مخ کې مړ شوی نغوي بارکه بس تل په دې انتظار کې ناسي چې زما بوډا کېګم ژوند څه پته لګي بس به کې وي چې زوی مې وشي به دا کارو کوم که زوی مې وشو ګیره به پرېدم که زوی ونشي او د الله د بندګي به موږ به دې شرطونه باندې پوره کوو شرطونه به تړو چې زه به د الله بندګي اله کوم چې دې سي وشي او چې دې سي وشي د الله بندګي خو به هر ټیم کې هغه د پر شرطونه خو نشته کې دغه منافقان چا په دوکه کې اچولیو شیطان په دوکه کې اچولیو یو خو دغه منافقت هغه د خستخ کار کړو دویم کاری دا کړو چې هغه له مهلتونه ور کړو چې نو عمر خلا پاتې سره ځان تاسو مصیبتونه کې اچوي د جهادون له چتلال نشي و دې ځکه الله سبحانه وتعالى دا غوي د مرتد کېدو وجه بیانې د ارتداد وجه چې ولې د خلک د دین نه ووړېدو ذلك دا پدې وجه بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله چې ویلي وغوی هغه کسانو ته چې هغوی بد ګڼلی دی هغه کتاب چې نازل کړی دی الله سنطيعكم في بعض الامر زردا چې موږ به تابعداري کوو ستاسو په بعضو کارونو کې منافقان ویلو هغه کسانو ته چې الله د کتاب سره بغض ساتو هغه مشرکان دي نو منافقان اوس په مدینه کې اوسي اتفاق یې چا سره کړی دی د مشرکانو سره چې موږ وګورئ ستاسو مرګرتیا کوو د مسلمانانو په خلاف به سازش جوړ کو او ستاسو په خلاف به موږ جنگونه نه کوو ستاسو سره زموږ اتفاق دی نو په دې بعضو خبرو کې موږ ستاسو مرسته کوو لکه د کافرانو سره جنگ د مسلمانانو سره جنگ کول مسلمانان بې عزته کول مسلمانان کمزوري کول په دې کې به موږ ستاسو مرسته کوو او دوی دوه طرفونه چلی په ظاهر کې چا سره دي مسلمانانو سره دي باطن کې دوی د اتفاق کړي والله يعلم اسرارهم او الله پوي په پټو رازونو د دوی باندې دوی که دا خبرې پټیو کی خو الله ته پته لري چې دوی څه چال جوړ کړي فكيف اذا توفتهم الملائكه نو څنګه به حال د دوی کله چې روح اخلي د دوی نه ملائکه يضربون وجوههم وادبارهم ويبا مخنا د دوی او شاګانی د دوی دغه دا خبره کې الله سبحانه وتعالى چې صحیح ده دوی خو به د مزي واخلي چې دې طرف تم روغ دی دغه طرف تم روغ دی او مسلمانانو په دوکه کې واچول خو په دغه ټیم کې به دوی سکي کله چې ملائکه راشي او د دوی نه ساګانی اخلي او بیا به د دوی د ملاګانی او د دوی د مخونه به وي دومره په سختۍ سره به د دوی نه د روح وباسي لکه الله سبحانه وتعالى بل ځکه په قرآن کې وایي ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائکه الله یا پیغمبره کچرته توینې ملائکه لره چې هغوی د کافرانو نه سا اخلي يضربون وجوههم وادبارهم وهي مخونه دغوی او دغوی شاګانی او بل ځکه الله وی د ملائکه ته لاسونه دي سنولي او وی ورته اخرجوا انفسكم روبسي ساګانی خپلې ساګانی درکای
اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق. نن بوی تاسو ته عذاب ملاویږي، سخت عذاب، په دې وجه چې تاسو په الله پسې داسې خبرې کولې چې هغه به باطل خبرې، په الله به هم دروغ جوړول. نو دې ځکه الله دا خبره کوي. آیت مطلب دا شو چې په هغه وخت کې به دوی بیا څه حالي. ذلك دا په دې وجه بأنه متبعوا ما اسخط الله، چې یقینا دوی روان شوي دي په هغه شي پسې چې غوسه کوي الله لره. روان شوي دوی په شیطان پسې، په منافقت پسې، په خواهشاتو پسې، نو دوی په دغه شینو پسې روان دي. وکرهوا رضوانا، او بد غنی دوی رضا د الله، کوشش نه کوي چې الله راضي کړي. فاحبط اعمالهم، والله برباد کړل عملونه د دوی، دور الله جزاء ورکړه. ام حسب الذين في قلوبهم مرض، ای ګمان کوي هغه کسان چې په زړونو د هغوی کې مرض دی. څوک دي؟ منافقان دي، په زړونو کې مرض دی، نه د منافقت مرض دی. الَّن يخرج الله اضغانهم، چې هیڅ چېرې به الله راښکاره نه کړي کینې د دوی. هغوی خو به دا ګمان کو، منافقان په دې ګمان کې پراته دي. الله وی چې موږ به دوی د زړونو کینې مسلمانانو ته راښکاره نه کوو، خو دا ګمان یې څه دی؟ دا خطا دی. الله سبحانه وتعالی خو د منافقانو عجیب عجیب حالات نه نقل کړي، بلکې د دوی په نوم باندې سورة المنافقون پوره سورت دی، او سورة التوبه، سورة التوبه کې الله سبحانه وتعالی د منافقان په شرمونو شرمولي دي. الله وی چې دوی دا ګمان دی چې موږ به دوی د زړونو د کینې راښکاره نه کوو. الله وی په دې ګمان کې دوی غلط دي. ولو نشاء لأريناكهم، او که غواړو موږ خامخا وبخایو تا ته دوی. فلعرفتهم بسیماهم، نو خامخا ته به وپېژنې دوی لره په نښو د دوی. الله وی که موږ غوښتې نه موږ به تا ته د منافقان ټول ښوولی وی چې د پلانې منافق، د پلانې منافق، د پلانې منافق. خو په دې کې د الله مصلحت وی نه، خو هغه ټول منافقان په یو ځای. صحیح ده چې بعض منافقان الله سبحانه وتعالی رسول سم ته ښوولي چې د پلانې پلانې منافق ته بیا هغه نومونه رسول سم حذیفه بن یمان رضی الله عنه ته هم ښوولي، خو ټول منافقان نه. او په دې کې د الله مصلحت او د الله په هر کار کې حکمت. خو الله پیغمبر ته وی چې دا یو خبر ولا یاد ساته، ولتعرفنهم فی لحن القول، او خامخا پیژنې به ته دوی لره په چالاکۍ د خبرو کې. منافق سړی ګوره په خبرو کې ډېر چالاکی، دا د منافق سړي صفت دی. ته په خبرو کې دومره چالاکی، ځکه چې هلته پکې حیا او شرم هم نه چې څه ووایي، شرمېږي نه. تاسو خو به دا خبرې لیدلې کې د منافق سړي کې شرم نه، لکه نن بلګۍ دوه کسان به ورانې کې، سبا له بیا دغه دوه کسانو سره ناستي، ښه دی به ونیوی شي په دې کار کې به ونیوی شي چې وروره ده چې دی دا کور تباه کړی دی، ده دا چل کړی، سبا بیا هلته ناستي بیټک کې به خاندي راخاندي چیوز کې، هېڅ حیا او شرم پکې نه. او په خبرو کې سم تکړی د خبرو مشینی، چاکوی د خبرو، منافقت تلاس. او مؤمن چې دی نو دی ډېره چالاکي نه کوي، دا خبرې صفا خبرې، واضحه خبرې، نو چالاکۍ ته پکې ضرورت نه راځي. دغه چالاکي په دې کې ځکه چې هلته خپل عیبونه پټوي، خپلې خبرې پټوي. الله سبحانه وتعالی وایي چې ته به منافقان وپېژنې د هغوی په دې چالاکۍ کې. او په سورة المنافقون کې الله د هغوی د صفت ذکر کړی، وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ. الله وی که دوی خبرې کوي نو ته د غوږ ږدې، غوږ به ورته ږدې، دومره به دوی ته په تعجب کې واچي چې لازم به تر دوی د خبرو ته څه کېږي؟ غلی کېږي به. كأنهم خشب مسنده. الله وی دوی مثال دغه ډډ لرګي په شان دی، دغه خراب لرګي په شان دی چې کور کې ولاړي، دیوال ته دې ودرولې د څه کار نه. د دې منافقانو مثال هم دغه شان دی. نو کور کې چې کوم لرګی پروت دی دیوال ته ودرولې د کار نه،
نو زیم نیولې دی او د کار نه دی. دا شان د منافقان راځي د مسلمانانو سره کینی پسی زیم نیولې دی او په کاروم نه راځي مسلمانانو بلکې الټه د مسلمانانو په خلاف کې لګیا دي. تغیر بدل الله سبحانه وتعالى وی والله يعلم اعمالكم ولا پیجنی عملنا استاسو ولنبلونکم او خامخاز میخ بکو من پتاسو باندی حتی نعلم المجاهدین منکم تردی چخکارکو منگاغ کسان چی جهاد کئی استاسونا والصابرین و صبرناک ونبلو اخبارکم او خکارکو خبرونا استاسو اخبارکم یعنی استاسو غپٹ حالات دزر حالات رخکارکو. لدی آیتنا دا فائده روتا چی با مسلمانانو بانی با میشه ازمیخی خو با دی ازمیخ که بتسکه صبر بکه او اللهم رخکارکول غوڑی استا دا صبر چی آیت صبر که کنه استا دی ایمان امتحان اخلی او که دا ازمیخ نوی نو بیا با دی منافقانو پتا لگی دلے دی منافقانو پتا خود دی ازمیخ دل اسا ولگی دا اللہ سورت نازل کو جی جهاد کوئی دا منافقانو پتا ولگی دا چی دا منافقان دی. خو که دا قسم آیتونه نوی او دا قسم احکام نوی او امتحانونه نوی مصیبتونه نوی نو منافقان خو خب سٹونه پیڑی او ناس بی دا منافقان دا مؤمن او دا منافق پتا دا بتا دا امتحان او دا مصیبت پا وقت کی لئی. دا مؤمن ایمان اغا مضبوطی پا مصیبت کے و پا سخت کی او منافق ایمان چین اغا گڑ وڑ کی. اللہ سبحانہ وتعالی بقرآن کی ہوئی وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ اللہ بعض خلق دا اللہ بندگی کئی دا فائدے دا پارا دا سر دا پارا فائدے دا پارا. اللہ اکبر دے خبری تا سو چکے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ نبی اللہ سوئی فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ اللہ وی کچھ خیر و تورسی پا دی ایمان کی فائدہ و تمیلاو شو اطمئن بی بردیر مطمئن شو دی اسلام و دی دین صفتونا کئی. وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةً او کچرتا وی سخت راشی امتحان براشی انقلب على وجه اللہ وی دی دین ووری خسر الدنیا والآخرہ دنیا امتباش آخرت امتباش. منگ دا دینداری دا دی دا پارا نکو چی منگ تا وپاکی دغا فائدہ ملاویگی نو علا که منگ تا پیسی ملاویگی و که نملاویگی خو منگ با دا اللہ بندگی کو که زمنگ دا بیماری خکیگی و که نخکیگی منگ با دا اللہ بندگی اغا کو که زمنگ دا غریبی ختمیگی و که نختمیگی منگ با دا اللہ بندگی کو که منگ تا بچی ملاویگی و که نملاویگی منگ با دا اللہ بندگی کو که زمنگ دا مسئلی ختمیگی و که نختمیگی منگ با دا اللہ بندگی کو. دا اللہ را بندگی منگ دیر پار نکو چی منگ تو بکی دا پلانی فائدہ ملاوگی بیا بندگی کو گنہ ملاوگی خبر ختم شو. دا باز خلق بتا سولی دری چی کرو دا دین کی فائدہ ملاوگی بس بیا بے سپینا ٹوپی چولی ہو خبر بازو بانی مصیبت راشی چی مصیبت راشی نو سپینا ٹوپی واچی و اجامت تے اسور زغٹ کی اجامت تے اسور زغٹ کی و تسبیح سر پلاس کی اللہ والا مصیبت سے کی حل کی چی مصیبت حل کی دے بیا بندگی کی مخ کی نا نو دو سګور دي چې د بندګۍ دغه فائدې د لپاره کوله چې هغه ته ملاو شو خبره ختم شو. الله دې دې حال نه موږ ساتي. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله یقینا کسان چې کفر کړي دي او خلق من کوي د لارې د الله نه وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى او خلاف ورزی کوي د رسول ورستو د دینه چې ښکارا شوی دی غوی ته هدایت لن يضر الله شيئا هیڅ نقصان نشي ورکولای دوی الله ته د سشي وسيحبط اعمالهم او زرد چې برباد بکی عملونه د دوی. یعنی کوم خلکو چې خپل کفر کړي دي او نور خلق د الله د لارې نه د توحید نه او د جهاد نه منع کړي دي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخالفتونه کړي دي ورسته دینه چې هدایت او حق ود ښکارا شوی دی الله وی د دوی د خواري برباد ده ځکه چې دوی د کفر او د منافقت د لاس الله ته نقصان نشي رسوله. بدی کې الله رد کوي باغ منافقان او باغ مشرکین باندې چې هغه به د مسلمانانو په خلاف باندې
مالونه لګول او جنگونه به کول، الله وی دوی هیڅ نقصان نشي رسوله. يا أيها الذين آمنوا ایمان والو. اوس د منافقانو د حال او د انجام نو ورستو الله ایمان والو ته نصیحت کوي. نصیحت ته اطیعوا الله واطیعوا الرسول، تابعداري د الله کوي او تابعداري د رسول کوي. تابعداري د الله، تابعداري د رسول، او هم دغه دو دي زمونږ اصول، اطیعوا الله واطیعوا الرسول. دغه دوه خبرې زمونږ سره، اطیعوا الله واطیعوا الرسول. او چې چا خبره الله او د الله د پیغمبر د خبرې سره برابرې مونږ یې منو، او چې چا خبره کاینه مونږ کان چې هر څوک او د چا زوی می او کزان ته ډېر غټ مولا او یو ډېر غټ پټکې چولې او د ډېر غټ مدرسې نه پاريږي، خو چې خبره د قران او حديث خلافي نو خبر ولا مونږه نه مانو. دغه نصیحت او دغه وصیت مونږ ته الله کړی دی. ولا تبطلوا اعمالكم، او ما بربادوي اعمالنا خپل، یعنی په دین پر خودو سره، په منافقت سره، په ګناہونو سره الله نصیحت کوي چې دې خبرونه ځان لري ساتي. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، یقینا کسان چې کفر کړي دي او خلق من کوي د لارې د الله نه، ثم ماتوا بامرشي وهم كفار، په دې حال کې چې دوی کافراني، فلن يغفر الله لهم، نو هیڅ بخانه ونکي الله دوی ته. فلا تهنوا وتدعوا الى السلم، نو مکمزوري کیږي او دعوت مور کوي د صلح طرف ته. وانتم الاعلون، او حال دا چې تاسو اوچتي. دې ځکه الله وی چې مسلمانانو کمزوري باندې راخکاره کوي، مؤمنانو ته نصیحت کوي الله چې د الله او د رسول د دشمنانو په خلاف کې چې jihad کیږي نو کمزوري کیږي بنو نه بزن کمزور ښکارا کوي، او د صلح طرف ته تاسو دعوتونه مور کوي چې صلح به وکړو د کافرانو سره. خدا خبره ساتي چې دا په هغه وخت کې چې کله مسلمانان سي زوروري، چې زوروري نو صلح ته ضرورت شته نشتی. که تاسو خیالو کې ګور دي چې الله سوي دغه نه بعد وتدعو الى السلم وانتم الاعلون، تاسو چتي نه چې په کوم ټیم کې مؤمنان زوروري مسلمانان نو به صلح ته ضرورت نشته. ها که غوي دعوت راکې به خبره ده، خو موږ به د خپل طرف نه دعوت نه ورکو چې راځي صلح کوو. خو چې کوم ټیم کې مسلمانان کمزوري او د مسلمانانو مشر ته په دې صلح کې پایدخ کار شي نو به صلح کولای شي کني شي کولای شي. لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې د مشرکین سره صلح کړو، صلح حدیبیه. خو د هغه ټیم کې چې مسلمانان زوروري نو به صلح ته ضرورت. والله معكم، او الله استاسو ملګری دی. ولن يتركم اعمالكم، او هیڅ نه کوي الله استاسو نه ثواب د عملونو استاسو. اوس که څوک دا وایي چې الله د جهاد خبرې کوي او په دې جهاد کې خو تکلیفونه راځي او مرګونه ډیر راځي، الله وتسوي انما الحياه الدنيا لعب وله، یقینا ژوند د دنیا لوب او مشغله ده. وان تؤمنوا وتتقوا، او کتاسو ایمان لري او تقوا کوي، يؤتكم اجوركم، نو درب کی تاسو ته ثوابونه استاسو. ولا يسألكم اموالكم، او نغواړي الله ستاسو نه مالونه ستاسو ټول، الله ټول مالونه نغواړي. د الله دې رحم ته وګوره، یعنی موږ ته په زکات کې صرف څه ویلي دي، وي 2.5% به ورکوي. سو 2.5% په سلو کې سو دي 2.5 دی کنه، نو 2.5% موږ نه وختره. خکه الله ویلو چې دار څه ورکوي الله له ګوره معلوم دا غده مال دا کم چې موږ سره د الله دی، په دې مال کې کم چې د الله دی، په دې کې موږ 2.5% الله له چې ورکو نو ډیر کم خلک په خوشحالي باندې دغه مال لري ورکوي. نور ته وی چې بس د دې نه څوک څه قرض اخلي چرته او په دې باندې زور زبردستی کوي او ته به چې د الله سره احسان کوي. الله وګوره ما دنه چې د ټول مالونه نه دي وختلي،
ان يسألكموها کچرته وغواړي ستاسو نه مالونه ټول فيحفكم او زور در باندې راولي تبخلون بخل بوکي ويخرج اضغانكم او راخکار بکی کینه ستاسو پزلون کې سړي به راخکار شي کبل پر الله نه ټول مالونه وغواړي نبي بس تاسو پته ولګي چې الله وی چې سره دی الله لپاره ورکي او موږ ته خو دی بل حل معلوم دی کنه معلوم الله سره خبره چاته وګوري چې سویلت لسریاله پاتله دا چې الله ویل چې سره دا ټول به زما په دین لګوي نو دیږي کله وی چې سچې ما غوښتري دي هغه د دې لپاره چې دی مسلمانانو ته فائدہ ورسي د دې لپاره دي چې الله خدای مالونه زمونږ نه لې کنه زمونږ نه لې نه ویروایل او پلاني له ورک ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله خبردار تاسو خلقو وکسانی چې تاسو را بلل کېږي د لپاره چې خرچو کوي فلار د الله کې فمنکم من يبخل نستاسنا هغه څوک دي چې بخل کوي باز الله په تاسو کې بخل کوي خدا ووري ومن يبخل او چاچی بخلکو فإنما يبخل عن نفسه نو یقینا بخل کوي چې روزي د نفس داغنا دا بخل چې کم دی کوي دا خو د نفس نه روزي نقصان بهم د تملاوي یو سړي مال کې خو دو او د الله په دین کې ونه لګو الله ته څه نقصان ورسي نه بلکې ځان ته فائدہ ونه رسوله ځان تباکو حدیث انسان په مال کې برکت نه د مال ول الله ختم کی مصیبت او عذاب په الله راولي هغه مال ته ټول واخر ختم کی به دې خبره ته وکړي والله الغني وانتم الفقراء او الله به حاجت دې او تاسو فقیران یې من فقیران یې الله به حاجت دې الله ضرورت نه لري زموږ د مالونو ته زموږ د عبادتونو ته دا خو د عبادتونه او د مالونو چې موږ کم لګونو د خپل فائدې لپاره کوو چې موږ ته فائدې ملو شنور کوم ټول د هرڅ پریدو نو الله ته نقصان دا نه ملوي او کوم ټول د الله سبحانه وتعالى بندگی شروع کړو الله ته فائدہ نه ملوي وَإِن تَتَوَلَّوْا او کتاسو مخواړو الله کتاسو زماره دین نه مخواړو او دې سموي چې موږ د الله خبره نه منو يستبدل قوما غيركم فبدل کی براولي نور خلق سوا استاسنا ثم لا يكونوا امثالكم بیا بني غوي استاسو پشان الله کتاسو زما خبره نه مني نو ګوره دا طاقت الله ما سره شتي چې استاسو بدل کې نور خلق راولم وغو استاسو پشان نه هغه به خبره مني او طاعت وکي د الله او د الله په دین باندې ورواني دې سره چې د سورۃ اختتام ته ورسېدو ان شاء الله په روان درسونه کې به مخکې تفسیر او ترجمه کوو الله سبحانه وتعالى دې موږ د بخل د صفت نه لري ساتي او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي چې خپل خپلوانو سره خپل ولي وساتو او الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.